لکه یو غریب سړی یم، لکه شل کسه کور دی او غه کوم خرچه دی که غه لکه مون دی زمیدار یم، دې پټو کې مون ته ټماټر لکه او ټینډې بینټې دا سبزی کرو دیغ نه لکه پوره کوو. دوه ځای ټریننګ وکړو، یو مو دلته لوکل ټریننګ وکړو، یو لوړو لور ته شي خپوره ته دغه ځای کې چې موږ کوم لوکل مخکې مو ټماټر چې کول اوبه مو ونیور پرېږدول، هغه کې سر پودله ټین وار څه اوبه به ورغلې، ډېر زر به یې موږ حاصل خراب شولو. هلته ډریپ اریګیشن والا مو ته وکړلو، دوی ته ډېرې کم اوبو ضرورت دی، ډریپ اریګیشن ډېر کم یو به معمولي غونته اوبو سره به هغه یې موږ په حاصل تیار شپلو. مو دلته ترمامیټر یې روکړو، ترمامیټر ټریننګ ما سیل کو، هغه ځای کې چې مو ته د ټمپریچر پاتې لګېږي څه څوره ضرورت دی مو ته زیات ټمپریچر سوی مو پورن بوته غو خلاص کړل نه دینه مو د هغه سبزی ډیر کامیاب شپلې خطر طریقې سره دغه متپاسل رو په له زل هم دا درې ټنل غولی خیری کې بیا لګ خراب شولې، هو هغه م سٹور کړل بیا مو هغه کې خلل هغه مو ته خام نه پا وکړل. مالس مو دینه ز تقریبا 100-150 کی جی زدا ټماټر دا ته نزه شو کوم او نګدی کلی ته کوم الله وټه خبره داده مخکې به دا ټماټر به مو ملس لکه بازار کې به مو خستل نه ډیر وړو وړو کې بو کو او دا غلکی ولا به ډیر ملس تنه پریشان و راتل مل نو راتلو وو سکوم د ساحل ولا سکوم ورایټی ده نه دا ډیر مسیدوره ده او بل دی کې یو هو بل پیدا ده د صدی خوړې حکومت له ټوله وبو وبده او خلک ډیر زیات ملې صدی هغه کوي زې څنګه مارکیټ ته وبسم ناغلکی والا سیمو ول ټماټر وکسي نبي ملې سه بل ټماټر نخلي د ټوله ملې سه د غلکی کې ایمو ول د ټماټر ملې سه روان دي او ډیر کمیابې سره روان دي او خلک ملې سه ډیر هغه کوي مانګې دي ډیر زیات مانګې دي. کوم لوکل زمیندار دي لوکل زمیندارو کې مخکې بدلته ایجنټ وو، ایجنټ به دا و چې لوکل زمیندارو ته مطلب کمیشن به تنه اخستو، دا مال به تنه ډېر په کمې بیې اخستو، هغه نه سوا بیا اوس کوم مطلب دا زمیندار بیا هغوی سره مو ډایرکټ لینک دی، ډایرکټ لینک سره دا دی چې هغوی ته مطلب کوم د تازه پروګرام دی دلته ښې پیسې ورته میلاویږي او دا ټوله منډیا سره هغوی بالکل لینک صحیح اوریجنل رینک دی. مخکې مخکې هو دا و چې مخکې ورکې ایجنټ وو، ایجنټ مو اوس مطلب ختم کړی دی، نو ایف آی او والا مو ډېر شکرګزار یو سو دوی مو ته دا پروګرام ارینج کړی و، آینده به انشاءالله مو ته دا پروګرام دوی ارینج کوي. مو ته ملیز لکه زه ډېر شوق سره یې په دې کوم چې تقریبا زه 3000 یا 3500 روپۍ مو منتلي ورځې پر ډې مو آمدن دی که نه نه دې سره مو د خونی بچیو ملیز د سکول والا پیسونه ښه طریقې سره ادا کیږي، اوس په ټول ملې څه ښه طریقې سره کېږي او ټول ملې څه ښه شوق سره د کور کوي وکړي.